دریائے سوات کے کنارے واقع مچھلی نو بس ویڈیو ہم منگا بار بار کو او پدی جی کے ہو یار وڑی وڑی بگڑی سیوا ما تک کرے ہوا گا چلے الا کر تے خرچ راشا ارے کدا ہوڑی رکھ صبر صبر اللہ تازہ مہ ہے ماشاءاللہ تو گا ارے بھی خیر رانا کولا دا سپین کھٹے ہوکا بس افتخار سے دریم چانس شو دریم دے سنورم نا زبر مخید دی مطلب دا ایویڈنس ثبوت دا ورکړه دا الله ورکړه دا نو سره ست تجربه او سره ست ژوند دې هم دې سره ست تجربه زمونږ هم شته خانه ستا سره خوشي وګنه ګوره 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 دې خوښه ته دې خیتازه دې منم ٹھیک خبر ہے نو ناظرین تاسو څنګه مخ کې هم په ویډیو کې ویلو چې دې سین پر غاړه ګرځي کنه نو خا په غور سره پکې ګوري خاص کر دې مړ مړ ځي کېني په دې کې دا غټ غټ بیان اکثر د خش پراتې زخمی شوی اج زانان نيزان چې کم دین نو غاړي تکول غاړي چې دا پر هر یو نه تاسو کې نو پلیز هغه بلم دې آڈر اوڑ کے ناظرین واس گو رہے خواہ منگ پا بل مئی پسی امور روان ہوں او داشتا چی دے داستا اس رمخی منگ روانی وال واس دگا ویڈیو تا سوکا تھا او دے دا گو رہے جی افتخار سے از گوئنگ ٹو کیچنگ دا فش رشا ماشاءاللہ خپا قلع رکھا جواندے رہے آو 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 شابل آگاری دا آگاری ماشاء اللہ ماشاء اللہ راضی خواہ دل تک یہ دلک ساتھ لا پتی جی کی ناظرین نہیں ہوئی نہیں زبردست الکا زم دا قسمت نن خر ہے شے غم کو کی دل تک دل تک دل نہ مر نہیں شولے بوتے دا کو بوتا سا خولی نا نو مرکی کے بنا نور بشن نا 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 مر کو نہیں سن کنا بوتا